ساتوی پسرو وینو دا د شهیدانو کور، دا د باتورانو کور، دا د باتورانو کور، دا د باتورانو کور، دا د باتورانو کور. ستا کاڼي او بوټي ټول مونږ ته لالونه دي، وینا پرې توی شوې دا سره لکه ګلونه دي. کلی څوک نیولی شي دا د زمریانو کور، دا د باتورانو کور، دا د باتورانو. د لغمان ملي ټلویزیون درنو لیدونکو السلام علیکم. د نن شپې خبري ټولګي ته ښه راغلاست. نن شنبه د 1404 هجري شمسي کال د قوس یا لیندۍ د میاشتې لومړۍ نیټه وه. تاسو تر دې دمه د افغانستان د ملي ټلویزیون د خپرونو لیدونکي وئ. اوس تاسو پام د لغمان د ملي ټلویزیون د خپرونو لیدو ته راګرځو، خو په سر کې هم پام وکړئ خبرونو ته. زه زین الدین حق یار یم. بسم الله الرحمن الرحیم. د ګمبيري سیمې یو شمېر کوچیانو د لغمان مرستیال والي سره ناسته وکړه. د لغمان ولایت د قرغیو ولسوالۍ اړوند ګمبيري سیمې دولتځیو کوچیانو د لغمان مرستیال والي مفتي محمد یوسف جمالزي سره ناسته وکړه او خپل ستونزې ورسره شریکې کړې. یا د کوچیانو د لغمان له مرستیال والي څخه مننه وکړه چې ستونزې له نږدې اوري او د حل په موخه ورته کوښښونه کوي. نوموړي کوچي مشرانو ویل چې په خپله سیمه کې د مالچر په برخه کې د زراعت ریاست له کارکوونکو سره ستونزه لري او غواړي چې حل شي. د لغمان مرستیال والي مفتي محمد یوسف جمالزي د راغلو کوچیانو له راتګ او د ستونزې د شریکولو مننه وکړه او د شته ستونزې د حل په موخه یې عریضه اړونده مرجع ته راجع کړه تر څو وروستي اجرات پرې ترسره شي. ملا عبدالله کوچی علیشنګ ولسوالۍ لپاره د نوي امنیه قومندان په توګه معرفي شو. د دې خبر نور جزئیات عبدالوارث مخلص راکوي. د لغمان ولایت امنیه قومندان مل پاسوال مولوي نجیب الله بدخشي د ځانګړي هدایت له مخې د علیشنګ ولسوالۍ لپاره نوی امنیه قومندان ملا عبدالله کوچی رسما معرفي او پر دنده پیل وکړ. ملا عبدالله کوچی د امنیه قومندانۍ د امنیتي چارو مرستیال قاري عبدالباسط صدیق الرحمن له لوري د علیشنګ ولسوالۍ چارواکو، قومي مخورو او ځوانانو ته په ځانګړي غونډه کې ورمعرفي شو. نوی ګمارل شوي قومندان د غونډې پر مهال د اسلامي امارات د اصولو او مقرراتو د پلي کولو ژمنتیا په اړه وینا وکړه او زیاته کړه چې د نظام او ولس ترمنځ د ستونزو واردو لپاره به تل هڅې کوي. همدارنګه د امنیه قومندانۍ امنیتي مرستیال په خپله وینا کې په نظام کې عدلون بدلون یو اصل وباله او څرګنده کړه چې د مشرانو لزوم دید او پریکړه یې تل د حکومت پر بنسټ ولاړ وي او د مسؤلینو ژمنتیا یې مهمه وبالله. د یادونې وړ ده چې د یادې ولسوالۍ مخکینی امنیه قومندان حاجي مطیع الله د 5مې امنیتي حوزې سرپرست امیر وټاکل شو. د سیګل درې په غرونو کې د لګېدلي اور له امله لږ تر لږه 150 د جلغوزیو نښترو او څېړیو ونې سوځېدلي. د علیشنګ ولسوال قاري عبدالقاهر متوکل باختر خبري اژانس ته ویلي چې د یادې ولسوالۍ د سیګل درې په ننګشیو سیمه کې د اور لګېدنې له امله د 150 په شاوخوا کې د جلغوزیو نښترو او څېړیو ونې سوځېدلي او چاته ځاني زیان نه دی اوښتی. نوموړي ویلي د امنیه قومندانۍ او استخباراتو مسؤلینو په ملتیا یا د سیمې ته ورغلي وو. د سیمې د خلکو په مرسته یې اور مهار کړی او د اور لګېدنې او غیر مسؤله اسلحو ګرځولو په تړاو یې 9 تنه هم نیولي دي. ولسوال متوکل زیاته کړي د سیمې امنیت او نظم ساتل د ټولو ګډ مسؤلیت دی او هیڅ چاته اجازه نه ورکوي چې غیر قانوني او د نظام خلاف کړنې ترسره کړي. لغمان کې د ولایتي پرمختیایي میاشتنۍ غونډه ترسره شوه. د لغمان ولایت د مرستیال والي مفتي محمد یوسف جمالزي په مشرۍ او د اقتصاد ریاست په سکرتریت د ولایتي پرمختیایي کمیټې یا PDC میاشتنۍ غونډه د سکتوري ادارو د استازو او د داخلي او خارجي غیر امارتي مؤسساتو د مسؤلینو په ګډون ترسره شوه. په کې مرستیال والي مفتي محمد یوسف جمالزي ګډونوالو ته ښه راغلاست وی او د دولتي ادارو له مسؤلینو او مرستندویو مؤسسو څخه د خلکو ستونزو ته پر وخت رسیدګي او مهمو خدمتونو له امله مننه وکړه. نوموړي زیاته کړه چې ولایتي اداره د ټولو فعالیتونو د رهبري، همغږۍ او څار مسؤلیت لري او له مؤسسو یې وغوښتل چې خپل فعالیتونه د قوانینو، اصولو او ټاکل شویو معیارونو سره سم ترسره کړي. هغه د غونډې د پریکړو د دقیق او ژر عملي کېدو پر اهمیت ټینګار وکړ. دا اجنډا له مخې د اقتصاد ریاست د غیر امارتي مؤسسو کارشناس خیر الرحمن صدیقي د مهاجرینو ریاست لوري د یونیسیار لخوا منظور شوي پروژو په اړه معلومات وړاندې کړل. په یادو پروژو کې په قرغیو ولسوالۍ کې د کندي کلینیک لپاره د سیابان جوړول، د چارباغ کلینیک لپاره د 4 کیلو واټه سولري شبکې نصب، د کس عزیز خان د کیبلي پول ترمیم، د فرمانخیلو مکتب لپاره 10 عدده لپټاپونه
ګروپونه په الینګار ولسوالۍ کې 20 سولري ګروپونه او پایې او د الیشنګ ولسوالۍ په نجیل سیمه کې د فرعي سړک پر مسیر د یو پلچک جوړول شامل چې د لغمان ولایتي انکشافي غونډې له لوري پاس شول او په نږدې راتلونکو ورځو کې به کارونه پیل شي چې د لغمان ولایتي انکشافي غونډې له لوري پاس شوي او په نږدې راتلونکو ورځو کې به کارونه پیل شي. وروسته د غیر امارتي مؤسسو استازو له دولتي مسؤلینو مننه وکړه چې تل د پروژو د تطبیق په برخه کې ورسره همکاري کړې او د اغیزمنو خدمتونو لپاره زمینه برابره کړې. هغوی د خپلو روانو راتلونکو فعالیتونو په اړه هم معلومات ورکړل او ډاډ ورکړ چې حادثې به لا پیاوړې کړي. په پای کې د لغمان ولایت اقتصاد رئیس مولوي جان محمد حامد د غونډې د ټولو موضوعاتو هر اړخیزه نتیجه ګیري وکړه او څرګنده کړه چې پی ډي سي د ولایتي پرمختیایي چارو د تنظیم څار او همغږۍ یو مهم میکانیزم دی. هغه ویل چې اقتصاد ریاست د مؤسسو د فعالیتونو د ثبت څار او ارزونې مسؤلیت لري او مؤسسې باید خپلې پروژې د ملي اصولو شفافیت او ولایتي لومړیتوبونو سره سم ترسره کړي. نوموړي ټولو ادارو ته لارښوونه وکړه چې د خلکو اړتیاوې په دقت سره وڅېړي او خپلې پروژې د ولایت د انکشافي پلانونو سره همغږي کړي. او وروستی خبر دا چې راتلونکي دوشنبه تر 5 کلونو کم عمره ماشومانو ته د پولیو واکسین د تطبیق 4 ورځنی کمپاین پیلیږي. ټاکل شوی چې راتلونکي دوشنبه د قوس په 3 د لغمان سربیره په ټولو ختیځو ولایتونو کې د پولیو یا ګوزن واکسین د تطبیق 4 ورځنی کمپاین پیل شي. د معلوماتو له مخې دا ځل به په دې ولایت کې تر 5 کلونو کم عمره 210,000 ماشومانو ته واکسین تطبیق شي. په همدې پار د ولسونو د پوهاوي کچې د زیاتولو په موخه د لغمان عامې روغتیا ریاست سره په همغږۍ او د یونیسف ادارې په مالي ملاتړ د دې ولایت خبریالانو او د یو شمېر ادارو ویاندویانو ته د پولیو واکسین د عامه پوهاوي یو ورځنی ورکشاپ ورکړل شو. د عامې روغتیا رئیس ډاکټر سمیع الله عابد نیازي چې د ورکشاپ له پیل مراسمو کې ګډون کړی وویل د پولیو واکسین په تطبیق او عامه پوهاوي کې رسنۍ ځانګړی رول لري. نو د رسنیو استازي باید د پولیو په اړه د خلکو په پوهاوي کې مرسته وکړي. هغه همداراز د لغمان له ولسونو وغوښتل چې له 5 کلونو کم عمره خپل ټول ماشومانو ته واکسین وکړي تر څو د ګوزن له علاج هغوی څخه د تل لپاره وژغورل شي. زه دغه د نړۍ کمپاین د پولیو کمپاین 23 د نوامبر او 23 د قوس راځي په لغمان کې د دوشنبې په ورځ عملاً شروع کیږي. نو دغه کمپاین کې د مرکز په شمول 15 ولسوالیو جماعت واکسین دی یا واکسین وهل کیږي. په دې کې 2,10,000 ماشومان تارګټ شوي دي واکسین او د ولس نن د ډیره درنه خیله ده چې خپل ماشومان سي 15 کلونه عمر کمی واکسین ته مرکز ته راوړي واکسین شي. د پولیو د رسنیو عامه پوهاوي کارکوونکي قدرت الله شکیب بیا د ورکشاپ په ارزښت خبرې وکړې. له مرکز او ولایت څخه راغلو استازو ته یې ښه راغلاست وایي او د رسنیو له استازو یې وغوښتل چې له کمپاین وړاندې د عامه پوهاوی ترسره کړي تر څو هغه خلک چې د پولیو واکسین په اړه شکمنې پوښتنې لري ځواب او واکسین تطبیق کړي. درنو او قدمونو لیدونکو دا د دې ساعت خبرونه تاسو په لوی الله سپارو. ښې چارې.